السلام علیکم ناظرین، زه تاسو کوربا سهیل وزیر. ملګری نن په مختلف نیوز چینل باندې یو ډیر اهم خبر نشر کیږي لګیا دی چې اجمل وزیر دای د خپل عہدې نه برطرف کوي، چې دای وزیر اطلاعات و د خیبر پختونخوا خدای چې کوم دای برطرف کوي مستفی شو. نو چې کوم دی پی ټی آی خلک تی دی پی ټی آی ملګری دی دی میش هغه دا خبره کو بار بار پوسټینا کو خبره شیر کوي چې یاره عمران خان په خپل ویژن باندې په خپل سوچ باندې قائم دی او کریډیټ وخلی چې یاره ډیره غوټه چاري وکړه، یو کرپټ سړی د خپل پرټۍ نه په کرپشن پرې لرې کړ او هغه یې وکړل او داغه یې وکړل. نو ډېر زیات زون ته چې کومه دو هغه کرپټ د غا وخلی زون ته کریډیټ وخلی. او کین چې د پی ټی آی مخالفین دی اپوزیشن دی یا داسې خلک تی چې د اجمل وزیر ذاتی ملګری دی یورون دوستونی دی سپورټرز دی، نو هغه خلک تنقید کو په حکومت باندې یای چې یاره لکه څرنګه چې جهانگیر ترین صاحب وو یو سیف یارو ته ملاو شوه، خسرو بختیار ته یوه منسټرۍ نه بله ته بدل کړه، داسې نه را ایکس وای زیډ ډېر خلک دي که نه چې په پی ټی آی کې یوه منسټرۍ ونه وخسته بله لیار یې ویر کړه دم را یې چې کومه دو خروب نه کړل لکه څرنګه د اجمل وزیر. نو هغه تنقید به کو زه د دغه دوه سر په لمانځ کې یوه خبره کړل غوړه نه دی ګورنمنټ طرف ته چې کوم د پی ټی آی ملګری دي نه د هغې تایید کوو نه د دغې خلکې، بلکې زه یوه زون ته مختلفه تجزیه تاسو مخ ته پیش کوو. الله دا وکړو چې تاسو ته چې کومه دو شادر ولګېږي. نو امو تجزیه دغه دو چې زه نن ډېر زیات بحثیت قبایلي او بحثیت د وزیر قوم سره چې زه تعلق لرم ډېر افسوس او ډېر مو ته چې کومه دو نن د افسوس اظهار ویلوړ دی ویلې چې دغې پرټۍ نه چې کومه دو عایشه ګوللۍ په کوم انداز سره ووته، سمره غلط الزامینه په دی ولګېدل او سمره غلط الزامینه دی په دا پرټۍ په خلکې باندې ولګول. بیا چې کومه دو نن بیا دغه دوهم قبایلي دی او خصوصا وزیر دی اجمل وزیر په کومه طریقه سره یې دغه پرټۍ نه رخصت شو، په کومه بې عزته طریقه سره چې یاره کرپټ یو کرپشن پې جواد ی او آډیو پسې ریلس کوه او دغه کوه او هغه که نه، نو زه هر یو کس ته هر یو قبایلي ته بیا خصوصا چې زه وزیر یا بحثیت وزیر کوم سره تعلق لرم نو وزیر د وړ مسید ته او نره چې کوم قبایل دي هغې ته دغه یو اپیل که سولوې ته که پیسوې ته نسه چې تاسو کیمه یوه پارټي کیمه یوه پارټي جاین کوئ لږ کې د زون بنیاد پکې کسئ. داسې خو نه لکه ټیشو پیپر بس چې کومه د ټیشو پیپر غوندې د استعمال کو بیا د وتري او بیا چې کومه د ټول قوم دپاره د بحث فخر نشه جوړېدی نو باعث شرمندګي غما جوړېږي. نو زه اپیل دی ته که چې د دوه ورځو کورسۍ دپاره د دوه ورځې عزت دپاره ټول عمر بې عزتي او د ټول عمر چې کومه دو دغه زون ته ما دغه کوئ داسې پرټۍ انتخاب کوئ داسې ځي زون دپاره کسئ چې ټول عمر چې کومه دو په هغه کې وی او کاوی نه درېمی چې په دمره بې عزته طریقه سره خو نه وی لکه د څرنګه چې وروسته پروپاګنډ شي چې دا کرپټ دی او دغه کردار نه اوسی دغه چې کومه د اخلاق نه ویسی لکه څرنګه چې په ماضي کې د عایشه ګوللۍ او د نن د اجمل وزیر سره وشول. ډېره مهرباني.